بیا مې لیدل اسانه نه دي که مې ملګري په مزار مات بسترونه او قبر سوری که حال مې واخله رټ مې خوږېږي د مرمیو پر هر دا د اسلم خان د خولې هغه لنډۍ ده چې د پر خپل ټیک ټاک په یوه ویډیو کې ویلې ده. د پاکستان له هوایي بریده څو ساعته مخکې په خپلې یوې وروستۍ ویډیو کې اسلم خان زرغون رنګه کالي اغوستي چې غاړه او لاسونه یې په خامک جوړ دي او د ویډیو په یوه کونج کې لیکل شوي دي زموږ کډه اوس له دې کلي نه لاړه ژوند لنډ دی ما بخلي یې تاسې هم بخښنه راته وکړئ. اسلم خان چې پر ټیک ټاک پکتیاوال سایل نومیده هغه زلمی دی چې د څمکنیو په مندخیلو کلي کې د پاکستان په دویم هوایي برید کې ووژل شو. د پاکستان له بریده وروسته د اسلم خان دا ورته نورې ګڼې ویډیوګانې اوس پر خواله رسنیو ډېرې لاس پر لاس کېږي. محمد ولی محبت د اسلم خان یا د اسلم سایل نږدې ملګری دی او تر بریده یوازې څو دقیقې مخکې یې خبرې ورسره کړې وي. محمد وایي چې کله د شپې شاوخوا 11 بجې د پاکستان جیټ الوتکو برید وکړ نو ویره خبره شوه. ژړاګانې وې او اعلانونه وشول چې د بمبار ځای ته د مرستې لپاره ځان نه ورسوئ. دی زیاتوي په همدې وخت کې ما اسلم ته زنګ وکړ چې اسلمه دا بمبار یې د چا په کور کړی. دی په منډه او همدغه کور ته ور روان و. بس همدومره یې ویل چې وروسته معلومات در کوم دلته زخمیان ډیر دي. دا د دوه خوږو ملګرو ترمنځ وروستۍ خبرې وې. اسلم خان د مندخیلو کلي هغه کور ته ور روان و چې د پاکستان جیټ الوتکو د تېرې یکشنبې ماسخوتن د جون په 28مه بمبار پرې وکړ. محبت وایي داسې 15 دقیقې نه وې وتلې چې طیاره بیا راغله او بیا یې بمبار وکړ. بیا مې چې زنګ ورته ووهه نو موبایل یې نه جګاوه. لږ وروسته نورو ملګرو راته وویل چې اسلم سایل مونږ خپله ولید چې هلته پروت و او شهید شوی و. اسلم سایل شاوخوا 23 کلن و او د پکتیا پوهنتون د حقوقو او ډیپلوماسۍ څانګې نه تازه فارغ شوی و. د په مرکز ګردیز کې د درملو کاروبار کو د برید په شپه ماښام کور ته تللی و چې ویل کېږي کورنۍ یې کوژده ورته کوله. پلار او ورور یې کله ناکله په دوبۍ کې واړه ورځني کارونه کوي. مور یې هم د خپل نازولي زوی له مرګه یوه ورځ وروسته خبره کړې شوې ده. محبت وایي دا اوس چې خلک د ویډیوګانې خپروي او غمجن کړي دي علت یې دا دی چې د ویډیوګانو او عکسونو ډیر شوقي و او چیرې به چې تلو نو ده به ویډیوګانې جوړولې. دی زیاتوي چې هغه د ناهیلۍ خبرې هم کولې ځکه ویل چې وطن مو غریب دی ډیر تنګ شوی و غوښتل یې له افغانستانه بهر په مزدورۍ پسې لاړ شي. موږ دواړو نیت کړی و خو خبر نه وم چې اسلم سایل به مونږ په دې مزل کې تنها پرېږدي او دی به د تل لپاره سي. اسلم سایل او محمد ولی محبت هم د نورو ملګرو غوندې پر ټیک ټاک او نورو خواله رسنیو ګډې ویډیوګانې جوړولې او ګډ عکسونه هم سره اخیستي دي. د اسلم خان ټولې ویډیوګانې هم ناهیلۍ یا د مرګ پر موضوع نه وې ورټولې بلکې د ژوند ښکلو اړخونو په اړه هم پر ټیک ټاک او نورو خواله رسنیو ګڼې ویډیوګانې خپرې کړي دي. محبت وایي چې هغه پر وطن او ځان مین انسان و. له ویډیوګانو او عکسونو هم په ژوند مین انسان بریښي. ډولي کالي اغوستل له ملګرو سره یې ناسته ولاړه ډیره وه. د افغانستان پر ځینو سیمو ښایسته سیمو ګرځېده او په افغانستان کې د تلپاتې سولې ارمانجن و. بې ایمانه بې غیرته پاکستانه بې ایمانه بې غیرته پاکستانه بې وجدانه ملامته پاکستانه. دې بریدونو که یوه خوا افغانان له ځاني او مالي پلوه زیانمن کړي نو د افغانستان د امنیت په اړه هم اندېښنې پارولې دي. د اسلم خان د تېرې میاشتې په یو ویډیو کې دا سندره غږیږي چې تللي مرغان به الله بیا راولي زموږ دوران به الله بیا راولي ستاسې نیتونه مونږ ولیدل خپل تش لاسونه مونږ ولیدل. او شاوخوا 15 ورځې مخکې اسلم خان په یو بل ویډیو کې هم داسې لنډۍ ویلي لکه خلکو ته چې وایي په ژوندون د یو بل قدر وکړي او هغه وخت مه په تمه کېږي چې د سترګو تورې سپین شي یعنې مړ شي. وایي د دیدن په قدر هغه څوک پوهیږي چې د سترګو تور یې سپین په انتظار شي. د مازدیګر زیړې لمره په روغ وایه د رنځورو سلامونه.
د طالبانو حکومت ویلي چې په دغو بریدونو کې ټول ټال 83 تنه عام ولسي وګړي چې ماشومان او ښځې هم پکې دي شهیدان او 183 نور ژوبل شوي دي. تر ټولو ډیره مرژوبله هم د اسلم خان او محمد ولی محبت په سیمه کې د پکتیا د څمکنیو په مدیخیلو کې اوښتي. هلته د طالبانو حکومت د شمیرو له مخې 29 تنه وژل شوي او 150 نور ټپیان دي. د ملګرو ملتونو په څیر ځینو نړیوال بنسټونو هم تایید کړی چې په دغو بریدونو کې ملکي خلکو ته مرژوبله اوښتي. اوس د محبت په څیر د څمکنیو او په ټوله کې د افغانستان ګڼ خلک پوښتنه کوي چې پاکستان څنګه ادعا کوي چې دغلته یې وسلوال وژلي او په داسې حال کې چې د اسلم سایل په څیر بې ازاره خلک پکې په نښه شوي دي. ډیره مرژوبه هغه وخت رامنځته شوه چې د ځایي خلکو په وینا د پاکستان الوتکې تر لومړي برید وروسته ور وګرځېدې او پر خلکو یې بمبار وکړ چې د لومړي برید قربانیانو ژغورنې ته ورټول وو. محبت وایي چې اسلم خان هم په همدغو ژغورونکو کې و. د څمکنیو یوه ځایي ښوونکي هاشم خیل هاشمي وایي چې د اسلم خان د تره زوی هم په دغه برید کې وژل شوی او ترې چې ښوونکی و سخت ټپي او اوس د کابل په سردار محمد داود خان روغتون کې بستري دی. دغه ښوونکی له خپلو شاګردانو سره په ګډه د برید ښکار شوو کسانو سره د کومک لپاره هلته تللی و.